ډیره مننه شایسته جانې. د فبروري په 24مه په هرات کې د کورونا وایروس د لومړنۍ مثبت پیښې له سب راورسته دا لومړی ځل دی چې په تیره شپه او ورځ کې په افغانستان کې د کوویډ 19 د ناروغانو تر نورو ډیره شمیره ثبتیږي. کورونا وایروس ورځ تر بلې زیات خوریږي، اوس لا زندانونو ته هم رسیدلی او په آنی یا بیړنیو ټیسټونو کې 15 او یا زندانیان او یا د زندان منصوبین په دغه وایروس اخته شوي دي. د افغانستان د عامې روغتیا وزارت وایي چې په تیره شپه او ورځ کې 222 د کورونا وایروس تازه پیښې ورسره ثبت شوي او د دغو پیښو له سب سره په افغانستان کې د کورونا په وایروس د اخته کسانو شمیر 2101 ته ورسید. د عامې روغتیا وزارت وایي چې په تیرو 24 ساعتونو کې د کووېډ 19 درې ناروغان مړه شوي. د ټولو مړه شوو شمیره 36 ته رسېدلې ده. کابل له نورو نه په سر کې دی. په تیرو 24 ساعتونو کې په کندهار کې بیا 45 تازه پیښې ثبت شوي دي. د عامې روغتیا وزارت مرستیال وحید الله مجرو خبریالانو ته وویل چې دا وایروس ښایي په راتلونکو اونیو کې زیات وګړي اخته کړي. جون پر 22مه به موږ هغه فلاکت یا پلې ته رسو او هغه ورځ چې تر ټولو نه په افغانستان کې مزید موږ زیات واقعات لرو. خو د افغانستان د روغتیا وزارت ارزونه ښیي چې د دې وایروس لمن به تر دې نړۍ روغتۍ نوې دوه هفتو کې یوازې نه نوې دوه میاشتو کې به موږ تورې ورځې لرو که زموږ خلک توجه ونکي. هیڅ امید د ویروس د کنټرول په برخه کې نشته. د کورونا وایروس له امله روان وضعیت اندېښمنوونکی دی. دا چې نن په افغانستان کې 222 واقعې د کورونا مرض ثبت شوي دي، د ډېر د اندېښنې وړ خبره ده. دلته د ولس او د حکومت دواړو مسؤلیتونه دي. د کورونا وایروس شیو اوس تر زندانونو هم رسیدلی ده. د عامې روغتیا وزارت مرستیال وویل چې د پلچرخي په زندان کې 9 تنه په کورونا وایروس اخته شوي دي. بلورته د افغانستان د زندانونو د سمون اداره وایي چې یوازې د پلچرخي په زندان کې 15 او یا په لومړنیو ټیسټونو کې په کورونا وایروس اخته شوي دي. 15 شپه کې د زندان منصوبین او 30 نور بیا زندانیان دي. افغان حکومت د زندانونو نه د کورونا په خاطر د 2000 زندانیانو د خوشی کولو حکم ورکړی دی. د زندانونو د سمون د چارو د اداري ویان فرهاد بایانی امریکا غک ته وویل چې تر اوسه 900 زندانیان له 2000 زندانیانو خوشی شوی دي. تا کنون به تعداد 6000 د جمهوری ریاست د ځنګړي فرمان مخې شپږ زره 308 زندانیان او د ثور د اتمې په مناسبت د فرمان مخې نږدې 900 زندانیان تر اوسه خوشی شوی دي. حقوقي کارپوه لیلما ناصری د زندانیانو دا خوشی کول په دې مرحله کې چې د کورونا مخاوني ول شي مناسب اقدام ګڼي. د افغانستان زندانونه په مجموع کې حتی په عادي شرایطو کې هم د دې توانایي نه لري، هغه لازم امکانات نه لري چې په ډېر تعداد زندانیان وساتي. فکر کوم دا یو په جای تصمیم ده. کورونا وایروس نه یوازې په افغانستان کې تر 2000 زیات وګړي ناروغ کړي، بلکې دی وایروس په نورو برخو هم تاثیر کړی. حکومت که څه هم ګرزبندیز اعلان کړی، خو خلک لا هم د ښار په وټونو کې په زیاته کچه لیدل کیږي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.